الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا، من يهده الله فلا مضل له ومن يضله فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدًا عبده ورسوله صلى الله عليه وعلى آله وصحبه أجمعين. أما بعد، الله سبحانه وتعالى حمدنا وسناغانا أو شكرنا بدي خبر باندي وايو چه منغل توفيق راكو يو بالسرا دكينا ستو أو توفيق راكو تاسو تا دي خبر دوريدو أو ماتا دكولو أو دغد دين داري اشتدى چه منګا دا غید لا سنن را جمع شو یو دلتا دا غید لا س ز دریاز نه راغلی ما دا غید لا ستاسو تشبیه دا وخت وست د دلتا ناسی د ټوله بنیادی مسلم د قر دین دا چې کم زمون په منس کې اهم تړون دی دا غین بعد به ز الله د شکر ادا کول نه بعد ز شکریا ادا کوم د اغه ملګرو د اغه رونو کمو چې کوشش کړی د دې پروګرام د جوړولو لپاره او هغه خالص تاسو سره محبت د دوی محبت او تاسو سره چې کوشش کوو د دې پروګرام نور په دې باندې نه هغوی پیسې ګټي او نه بیا ورته داسې دنیاوي فواید ملاوي خو مقصد او غرض هغه دا و چې تاسو صحیح زده کوي چېرته یو نصیحت به واورئ او دا د الله سبحانه وتعالی نعمت دی چې انسان له موقع ورکي دیني مجالسو کې د کېناستو د دې نه مخکې چې زه تاسو ته یو څو نصیحتونه وکړم په دې عنوان باندې مسافرو ته یو څو نصیحتونه نو دا خبره یاده ساتئ چې زه د هغه لرې ځای نه راغلی یم د ریاض نه او الله په دې خبره باندې ګوا دی چې صرف او صرف د د دې لپاره راغلی یم چې تاسو ته نصیحت وکړم او قرآن او د حدیث یو څو خبرې وکړو الله په دې باندې ګواه دی بیا د زموږ د پښتنو خو دا غټ عادت دی چې د میلمه میلمستیا کوي نو زه کومه میلمستیا چې غواړم هغه دقه ده چې تاسو زما دا خبرې په غور سره واورئ او په دې باندې بیا عمل وکړئ کوی به دې شي که نه انشاءالله من سره الحمدلله موقم ده د شپم ده د جمعې شپه ده او کله د جمعې شپه شیم نه نو ما سره اوس زمونږ دغه ملګری ورور اشرف صاحب لګیا وی چې دا پتن چې څو کاله بعد دلته داسې یو پروګرام کیږي چې په هغې کې په پښتو ژبه کې بیان کیږي او محاضره کیږي نو که موږ په کلونو کې یو پروګرام کیږي هغې ته موږ نه کینو هغه هم نه اورو هغې له موږ وخت نه ورکو نو موږ به آخر وخت د څه دپاره ورکو او کله به موږ دین ته کینو داسې خو هم نه دی چې موږ تاسو ته ویلي چې روزانه بیان دی راځئ روزانه به دا خورکې ده د چوټۍ شپه ده او د بیان هم ډېر وخت بعد کیږي نو امید دی تاسو نه انشاءالله چې تاسو به موږ سره په دې پروګرام کې خ شرکت کوي او په دې کې به خویخ کینی باذن الله تعالی نصیحت مسافرو ته دا خبره ده ساتي چې نصیحت په دین کې ډېر غټ مقام لري او دغه نصیحت تلاسه د بندگانو خیر خواهی کیږي دغه نصیحت تلاسه د ملک امن آبادی دغه نصیحت تلاسه د مسلمان هغه دین چې دی هغه آبادی په حدیث کې درځي د تمیم الداری رضی الله عنه روایت دی په صحیح مسلم کې دی رسول صلی الله علیه وسلم وی الدین النصیحه دین د خیر خواهی نوم دی دین د خیر خواهی نوم دی بیا خیر خواهی د عام مسلمانانو دا ده چې دوی ته نصیحت وشي د دوی کې چې کومې غلطیانې دي هغه ورته بیان کړي چې دا کار غلط دی کوم کار چې صحیح دی هغې ته صحیح وي دا خیر خواهی ده یو حدیث کې درځي د جریر ابن عبد الله رضی الله عنه روایت ته په صحیح بخاری صحیح مسلم کې دی وی چې بایعت النبی صلی الله علیه وسلم على اقام الصلاه و ایتاء الزکاة والنصح لكل مسلم
منگ در رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم سر بیعتونہ کرو پا دی خبر باندی چی منگ با دا منزب پابندی کو منگ با زکاتونہ ورکو او منگ با دا ہر مسلمان خیر خواہی کو وغت با نصیحت کو بے دا خبر یاد ساتی چی سوک تاسو تا نصیحت کی نو سلف سلف صالحینو با دا خبر کولا وی ان من نصحک فقد احبک سوک چی تا تا نصیحت کی تاثر محبت تے ومن داہنک فقد غشک او سوک چی تا نصیحت نکی او ستا دا حاصر حاملاوی نو دا سڑے تالا دوک در کئی تالا نقصان در کئی نو کتا تا سوک لگی نصیحت کی پوش چی دے پتا بانی مہین دے او ستا دا آخرت وسر سوچ دے دا سوچ دے چی دا سڑے بسنگ دا دی جہنم نبچ کی یو سنگ بجنت تا ننوزی او آغی انسان چی تو تا سوے او مقد سرمانی او نصیحت تا تنکی استا غلط کار تا غلط نوی استا خک کار تا خ نوی نو دا سڑے آغی دے چی تا لدوکہ در کئی اللہ سعانتا لی دینا منگا سات جی یو سو نصیحتونا و اہم نصیحتونا دا طول نمخ کی آغی دا چی بنیادی مسئلہ دا مسلمان آغی دا عقیدی مسئلہ دا بنیادی مسئلہ آغی دا عقیدی مسئلہ دا عقید بنیاد دے پا دی بنیاد لپاس بے نور آبادی جوڑی نکی او سڑے عقیدے برابر ندا بنیادی برابر ندے پا دی لپاس چی کم اعمال جوڑی گی لپاس چی کم بلڈنگ جوڑی گی اغمم برابر نئی نکل چی منگا آبادی کو او کور جوڑو سزے جوڑو نوی بنیادو نو مضبوط رو خجولی جکی چی بنیادو نو کل مضبوطی لپاس آبادی پی مضبوطی نو چی کل استا عقیدہ برابری نو استا دا باقی اعمال اللہ سبحانه وتعالی قبلی یو سڑے دے عقیدہ نو پیجنی یو سڑے دے دا اللہ سبحانه وتعالی بندگی وازی نکے نو دا اعمال باقی چی کم اعمال لی دا دین علاوی چی دے کئی عقیدہ نلاوی کاغر دیر خواہ اعمال لی و دیر زیاد تی خواہ اللہ سبحانه وتعالی نقبلی ذکر اللہ سبحانه وتعالی با قرآن کی سوئی وَلَوْ أَشْرَكُوا لَحَبِطَ عَنْهُمْ مَا كَانُوا يَعْمَلُونَ اللہوی کچھر تا دوی شرکو کو لَحَبِطَ عَنْهُمْ مَا كَانُوا يَعْمَلُونَ سمر عمال چی دوی کیا طول برباد شو یہ سڑے دے گورے دے عقیدی دے اہمیت تے سڑے دے عقیدی اران دا عقیدی دے شرک تا لڑ قبر تا سجدہ و لگا والا درگات تا لڑ دربار تا لڑ باباگانو پسی گرزی او دا عقیدی دی دا سڑے پینزو وقت منزم کئی دا سڑے تاجودم کئی دا سڑے جہادونم کئی دا سڑے ذکر اوزکارم کئی دا سڑے حلال معلوم گٹی دا سڑے حر سکئی خود دی یوی سجدی دلاسا رب العالمین وی لحبط عنهم ما کانو یعملون اغا طول اعمال تا دا برباد شو اہم مسئلہ چی کم زمانگ دا بنیادی اغا دا عقیدی مسئلہ دا چی اے مسلمان تا دا اللہ ببارکی سا سوچ کے تا دا پیغمبر صلی اللہ علیہ وسلم ببارکی سا سوچ کے تا دا اغوی ببارکی سا عقیدہ ساتھ اللہ سوک دے اللہ سوک دے تے پی جنی کنا زرطا پا اللہ سبحانہ وتعالی بانی قسم خورم دا کم خلق چی دا غیر اللہ بندگی کے وغوی ترہ مدد شوی یا چیغوی یا رسول اللہ مدد یا علی مدد یا فاطمہ مدد یا حسن مدد یا حسین مدد او دی قبرونو لزی او دا قبرونو سٹی را سٹی او دی درگاونو لزی او دلتا سجدے لگے او دلتا توافونو کئی زرطا پا اللہ بانی قسم خورم چی اللہ اینا دے پیجندلے او کچھتا اللہ پیجندلے نو دب ردوی سر عقیدن میں تلالے دی ملو سر یو سرے دے آیت الکرسی وی آیت الکرسی کسی دی منکی ہر مسلمان تا آیت الکرسی غالباً یاد ہے آیت الکرسی کے اللہ سوی اللہ لا الہ الا ہو اللہ لا الہ الا ہو اللہ نشتی دے عباد حق دار مگرم دقی ہو اللہ دے اس پا دے پونے دے چا اللہ دے عبادت حق دار دے یوازی زکر دے تلے دے غیر اللہ تا چگے ہوئی نظرانے کئی منختے کئی حلالے کئی او دا خوی پنم بانی عبادتون که قسمون خوری و تاویزون استعمالی کچر تا دا خبر دزلت کشاوی چی اللہ لا الہ الا ہو نشتی دا عبادت حق دار مگر یک یوازی اللہ او دا خبر دزلت کشاوی دی با چر تا نوی تلی دا آغا معبودانو طرف تا چی آغا کمزوری دی آغا ملدی اغوی ساوری نا اغوی ساور کولی نش اللہ سبحانه وتعالی دا دی مشرکانو دا دی معبودانو اغا کمزورتیا بیانی و دیتا غک کری اللہ سبحانه وتعالی
واتخذوا من دونه آلهة اللوي دي مشركانو دا اللانا لو نور معبودان نولي دي سوك گٹي تا پروت تي سوك وني تا پروت تي سوك بابا تا پروت تي سوك قبر تا پروت تي سوك بود تا پروت تي سوك ستا او سوك ستا هر کس پا دی مشرکانو کی زان لیو معبود نیولے ناشنا خبر دا ووری لا يخلقون شيئا وهم يخلقون اولانی خبر دا اللوی دا کم شینه چی دوی و تا پراتی را دوی تا معبودان جو کری نس پیدا کولی شی بلکه پا خپل پیدا کری شوی دی اسم نیشی پیدا کولی دا چی کم روان دی دی ویز پلانی در بار لازم زمان بچی نکی دا سمرا عقل دا ختم شوی دی سمرا ساده انسان دی اللوی ویده پا خپل پیدا کری شوی دی چا پیدا کری دی نو چی پا خپل پیدا کری شوی دی دی بس سنگ تالا بچی درکی او دی بس سنگ بالمخلوق پیدا کی ذکر لم دقیت کی مخ کیوی وَلَا يَمْلِكُونَ لِأَنفُسِهِمْ ضَرًّا وَلَا نَفْعًا نس فائده در کولی شی و نس نقصان در کولی شی دا خبر دا اللہ دا گره زمان نده که سوک دوی جس یو کس را غلب و غدا خبری کولی گستاخی و کرا نه دا خبر دا اللہ دا چی دا دا اللہ نالاو چی چا تا هم تنده تیتیگی او دا غن غختی کیگی و غطر مدد شویلی کیگی لا یملکون لانفسهم نفعا ولا ضرر ضرر ولا نفع نده دوی سر نقصان شتی نده دوی سر فائده شتی رابشوی دا پلانی پا طرف بانی مزا پلانی در بار بانی مزا دا غزی ونه چه تا ونه شکه دا غزی خور اللہ سنول رپا بسی و تاس رب دو کی تاس رب دو کی ایسو بنیشی کرا خو مل پروت مل بسو کی زکا اللہ مخی سوی امدق آیت کی وَلَا يَمْلِكُونَ مَوْتًا وَلَا حَيَاتًا وَلَا نُشُورًا اللہ سبحانه وتعالى ولا يملكون موتا ولا حياة ولا نشورا ندا غوی پر لاس کے مرکشتی نجونشتی نبا دوین پر رپاس اولشتی ناشنا آیت تا اللہ سبحانه وتعالى بقرآن کیوئی اللہ الذي خلقكم ثم رزقكم ثم يميتكم ثم يحييكم اللہ غزات چی تاسولے رزق در کرده دی اللہ غزات تجتا سوی پیدا کریه پتا سو بمرگ راولی بیابم را پاسی پا دویم پیر هل من شرکائکم من یفعل ذال هل من شرکائکم من یفعل من ذالکم من شئی اللہ وی پا دی شرکانو کی دا غیر اللہ نالا ہو چی کم دی تاسو چیل اللہ سر شرکان کری دی پا دیو کی سوک شتی چی با دی کارونو کی سکار کری کوئی سوک نشتی ما تا دو سو پوری دی سو خواهی دا اللہ نالاو سوک چی پیدایش کولیش دا اللہ نالاو سوکو خواهی چی ریزق ور کولیش دا اللہ نالاو سوکو خواهی چی مرگ و جون راوستیش ای سوک نشتی دا چی دا خلق چی روان دی پلانی سیب خوالا و پلانی سیب خوالا وزنگ پا افغانستان کی پاکستان کی انڈیا کی بنگلدیش کی دا خوش دا ملکون چی کم دی دا ہر شی دا پار یو خاص دربار دے دلتا جی بچی ملاوی گی دلتا جی رزق براخی گی دلتا جی سوک ورشی دی دا کانی روالی پا بدنی راکا گی دا بدن روخ شی چی زانگول دی کور کی دی سر ماشوم بچے پیدا کی تاسو چی کل ورننو زی دا دربار تا درگاہ تا نا علت با اولنے نظر پا دبی باندی لگی چی پاگی باندی لکلی وی چندہ برای پلانے بابا لیدلیم دی کنم دیدلی اچاندیم لیدلی کنی آرہ ٹھولے علت نو دا دا سوچ مقام دے چی یو ڈبے یا خودے شوی دی دا پارا چی دا خلکونا پیسی را جمع کی باقی بانی بیا دا ترتیب ہوئی منگ چلو دا دی دربار دا او دا خلق چی دلت رازی دا دی چی سمرا مسارف تی اغپی ورکو نو دا سوچ مقام دا دے چی یو سڑے دلت روان دے بچی غواری دیولا بچی ورکی دیولا یو شے ورکی بل شے ورکی نو دے دمرا سوری نکی چی دا خپل من جورانی دی چاندو را غندولو نبچی دا سوچ مقام دے کنا مال بچے را کئی او دی خپل من جور لدوم رسنی شور کولا چاگا پی دی چاندون بچی اگر لدوم رسنی شور کولا چاگا پی مالدار شی عمر لب آغا دا قبر پخوا کی نسی پا بد حل نشی تماشی با کئی او روٹی درکی نلیکی
او په خوا کې چې کوم خبر دی وي د بچي ور کوي د مال پراخه کوي د دا کوي د دا کوي. اصل خبره ده چې د دې خلکو هغه عقل چې دی هغه په عقل له پاسه پرده راغلې ده. ذکر الله سبحانه وتعالى بالقرآن كوي والذين تدعون من دونه ما يملكون من قطمين وغا خلق تتصيد اللان على ورب لي ما يملكون من قطمين ده كجوري ده أدوكي چي ده كجوري دانكي دانكي چي كما أدوكي ده بدي لپاس سبين پوستكي الله سبحانه وتعالى ده پوستكي هم ده دي بطاقت كي نشتي. إن تدعوهم لا يسمعوا دعاءكم الله يكتاس وتشت أوزنك وهي وتشغ وتوير مدد شواي وتا أقول استاس دا غجنا وري لا يسمعوا دعاءكم ولو سمعوا ما استجابوا لكم أو كبل برز ويوري أورينا الله يكشرت ووري دا كشرت بالبرز تاسر بأمنو جدلن او فرض کچې وای وریدا مستجاب لكم جواب بدل به څنګه درکې. ځکه زه اکثر د ملګرو ته دا خبره کومه د فائدہ بیانو. یو سړی لاله قبر ته ودرید او قبر ته چغې وای مال دارا ک مال دغرک د دې نه سوال وکا و ته چې دا سوې د قبر ولا اوری ک نوری ناغه به لازم ته جواب درکې چې او اوری دې غونی شو ویل چې نوری زه کې دې سی وای چې نوری نو به خو به ترت کې چې نوری نو تلته سره ولاړې نه دی به لازم وی وی څه وی اوري بیا ورته وایي چې اوري نو جواب خو به هم درکوي که نه کار خو به کوي دی به وي چې او ځکه که ویوي چې اوري او جواب نشي راکولی بیا به بهم ته رد کې چې اوري او څه کولی نشي جواب نشي درکولی بیا ورته ته سله چغې وایي نو دی به لازم وایي چې او خبرې هم کولی شي جواب هم ورکولی شي وایه که بل پرز دی خبرې وکړي ته اورې کوم چې بهر ولاړ دی ده ته ووایه وایه که دا قبر والا چېرته خبرې وکړي نو ته اورې ته چې ته ژوندی یې په دې کې څه شک نشتی نو دی به څه جواب درکوي تاله وایي نه اورم زه نو په دې کې مړی به کوم یو دی مړی دا بره چې ولاړ دی که دا دننه چې پروت دی خو دا بره چې ولاړ دی دا مړی شو هغه دننه یې ژوندی کړو د خاورو د ډیرې لاندې چې کوم پروت دی یقیني خبره ده چې مړلی دنیا نه تللی دی وایي دی اوري او چې کوم له پاسه ولاړ دی ژوندی هغه نه اوري. ما وختي دې ملګرو ته خبره کوله موږ چې په سفر باندې راتلو چې یو داعي یو خبره کړې وه ډېره ناشنا دقه دا کوم خلک چې دی دغه سره تعلق ساتي د قبرونو درګاونو دربارونو سره د هغوی یو دوه مشران ناست دي په یو پروګرام کې نو دا یو دې بل سره څه خبره کوي نو د بل ورته دا غوږ دې سره نږدې کړې ده وایي ته څه وې دا غوږ یې ورته دې سره نږدې کړو وایي ته څه وې نو هغه داعي وایي وایي دا ژوندي دي د یو بل خبره نشي اورېدنه چې مړ شي نو بیا به څه واوري وایي څومره ناشنا خبره یې کړې دا ژوندی دی ژوندی او غوږ یې په هغه پسې خوا کوي ته سوې اواز دې صحیح نه راځي هغه سره په خوا کې ناست نو چې د خاورو د ډېرې لاندې پروت وي نو بیا به د چا هغه کیسه واوري او خبره به څه واوري. د متاسو ټولو ته دا نصیحت دی اولنی چې خپله عقیده په الله سبحانه وتعالی باندې مضبوطه جوړه کړه. هغه الله چې الله سبحانه وتعالی څه وایي الله لا اله الا هو الله أغا الله تنشتري بات هقدار مقر أغا الحي القيوم جوانده ذاته أو ده دنيا ده نظام چلون كده لا تأخذوه سنة ولا نوم نب أغبان خوب رزي نب پرکاله رزي نب ده غنس شيريجي وما كان ربك نسيا نوچه يورب جوانده ده هميشه ده پارا یو رب باندې خوب نه راځي ستړی کېږي نه هیریږي چې نه تا هغه پرېښودې ده په مخلوقاتو پسې منډې وایي. بیا دا خبره زموږ په دې ملکونو کې مشهوره کړې ده وایي موږ ګناهګار یو جي موږ نشو رسېدی هلته دا د ځان نه خبره ده بلکې الله سبحانه وتعالی رب د دې ګناهګار هم دی او رب د دغه دیندار هم دی بلکې الله په خپله دې ګناهګارو له دعوت ورکړې ده وایي راشئ زما طرف ته څه ویلي دي ففروا إلى الله مندو وای الله طرف تو مندو وای توبو بس نا غلا وی مندو وای زما طرف ته دی وی استا خبر الله ته نرس ته دي شکارو کې چې د قبرونو ورته وای چې استا خبر بره ورس پای کې بتاله یو د مثال در کې چې د الله سبحانه وتعالى سوچې به د بی د پاغي څنګه وکړي چې ته یو بچا خواله ورزی
او د بادشاہ سره ملاقات کول غواړي نو مخکې بسکه د وزیر سره رابطه کی وزیر به تا بادشاہ ته یا پاچا ته رسی نو دغه جواب داري چې صبر به د بده وکړه یو خو تشبیه الله دی ورکړه د مخلوق سره دویمه د دنیا بادشاہ وزیر ته ضرورت لري خو رب العالمین وزیر ته ضرورت نه لري وجد ده چې د دنیا بادشاہ باندې خوب راځي او په الله باندې خوب نه راځي د دنیا بادشاہ ستړی کی او الله سبحانه وتعالی نه ستړی کی د دنیا د بادشاہ نه خبره یریږي نو ځکه وزیر ته ضرورت لري د الله سبحانه وتعالی نه خبره نه یری د دنیا بادشاہ چې ستنه پناه شو د دیوال نه اخوا شو ستا خبره نه اوري الله خو اوري د دنیا بادشاہ چې د دیوال نه اخوا شو تا نه ني الله خو ته په هر ځای کې ني حدیث کې درځي چې کله تک توره تیاری تک توره تیاری نیمه شپې او په دې تک توره تیاری کې تور میږي په توره ګټه باندې رواني الله سبحانه وتعالی دغه عرش نه دغه میږي د قدمونو آواز موري او غيني نو کوم رب چې په تک توره تیاری کې تور میږي په تور ګټه باندې ني او دغه د قدمونو کشار او خبري موري آواز موري زما او سفريات بنوري زما او ست دا مصیبت به نوري کم چې په موږ باندې راغلی زما تاسو ټولو ته دا نصیحت دی چې تعلق د یو رب العالمین سره جوړ کئ الله سبحانه وتعالی ناشنا عزت ورکړی دی مؤمنانو ته او هغه په دې باندې چې معبود د دوی یو دی یو الله دی معبود معلوم دی یو الله ته سجدې لګي وګوره حال د مشرکانو ته په یو ځي باندې سجده لګي په بل ځي باندې سجده لګي ذلیله ګرځي د ده خواله جدا ورځي د هغه خواله جدا ورځي د هغه بل خواله جدا ورځي هر څه کې ذلت ته مخامخ دی خدا موحدین رب العالمین چې ورکه کوم عزت ورکړی دوی د سجدې لګولو ځای د دوی د غوښتو ځای هغه ټول هر څه واضح دي نو د قبرونو لتله د درګهونو لتله د غوښتو دپاره او د منختو نظرانو دپاره او د سټلو دپاره او د طواف دپاره او د سجدې دپاره او د خاورې خوراک دپاره او د برکتونو دپاره د زموږ په شریعت کې بالکل نشته دغه شان مسله د دې تعویزونو د دې تورو چیرلو او د دې قسم عقایدو دا هم الحمدلله زموږ په شریعت کې نشته تعویز چې کله پای کې شرکیه الفاظ غیر الله ته پکې چغې وهلی شي بیا خو شرک دی او که چېرته قرآني آیت پکې لیکلی شوي نو بیا هم ناروا ده ولې ناروا ده ځکه چې دا تعویز الله دا عفوا دا قرآن الله سبحانه وتعالی د دې لپاره نه دی نازل کړی چې موږ یې غاړو ته واچو د دې لپاره نه دی نازل کړی الله سبحانه وتعالى بالقرآن كيسوي كتاب أنزلناه إليك مبارك الله إذا كتاب ده بركتون ولا كتاب ده ما نازل كره ده الله نوز ده بركتون ولا كتاب ده نسوك تاويزون دي جولكو يا ده گاڑي پس اجبوري كي دي نوري ووي يا غرنگي خراب شي ده سب دي ده پاري خوده چلي گاڑي اكسيدن نكي كي كور كي مخامخي خوده چي كور نظر نش ده قرآن ده غيطة پاتي شوه ده زهون پا علاقو کې زموږ په معاشره کې چې صرف دې لپاره دی چې تعویزونه ته جوړوه او دغې لپاره دی چې څوک دې نظر نه کړي او مصیبت ته باندې رانه شي حالانکه الله سبحانه وتعالی سوی کتاب انزلناه الیک مبارک لیدبروا آیاته ولیتذکر اولو الالباب الله وي دې لپاره مې دا نازل کړی تاسو د قرآن لیدبروا آیاتی چې په دې کې تاسو سوچو کې نو تعویز دې لپاره نه دی چې د ښځې غاړې ته پروت وي د ماشوم غاړې ته پروت وي زه اکثر دې ملګرو ته دا وایم چې دومره بې ادبه دي چې تعویز یې راغستی د څاروي لکۍ ته اچولی دی او میخې ته اچولی دی او غوا ته اچولی دی که موږ ورته چېرته داسې ووایو چې زه صحیح ده ما ته د خپل پلار نوم ووایه او خپل نوم راته ووایه زستا د نوم په یو پاڼه باندې لیکمه او بیا د میخې لکۍ ته یې ځوړندومه نو ما پسې به راغوسه شي ما ته وایي تاته زه دومره سپک کارمه او زما پلار دومره سپک و موږ پښتانه موږ پلاني قام والا موږ پلاني نسب والا نو ورته وایي د الله د نوم د ته دومره سپک کاریسه د الله د کلام د ته دومره سپک کاري چې تا څاروو ته ځوړند کړی وایي قرآن کې شفا ده منو چې شفا ده خو اوس تاسو ته زه یو خبره وکړمه الله موږ ته د علاج اجازت را کړی دی په شریعت کې دوایانې موږ خوړی شو خو اوس یو سړی لاړ شي دوکان ته تبه په ډېره سخته ده او سټور ته ورشي زن دپاره دوایانې راغلي او هغه وویله بوتل ورکړي د شربته چې دا شربت به درې ټیم څکې دې سې چلو کې په هغه سر کې ولا سوري کې بیا پکې تار واچوي غاړې ته یې واچوي ښه به شي
ها سکی نه خو غاړې ته اچولې ده خبش نه ښه کېږي. ولې؟ ځکه چې دا دوایي چې په څه طریقې استعمالول غواړي په هغه طریقې استعمال نه کړه. په قرآن کې شفا شتي خو هغه خو داسې نه ده چې غاړو ته یې واچوه. په قرآن کې شفا داسې ده چې وی وایه دم پې واچوه، داسې پکې الله شفا اچولې ده. خو داسې خو په قرآن کې شفا نشته چې تا صرف غاړې ته اچولې دي، صرف دې غاړې ته اچولې دي. نو دا ناروا کارونه ده په شریعت کې نشتی. اولنی نصیحت پورو ملګرو ته دا شو چې د خپلې عقیدې خیال ساتئ. که چېرته یو انسان مړ شي او موږ ټول چې دی کمزور یو، ګناهګار یو، هر یو نه ګناهونه شوي، خو دومره ده چې یو سړی مړ شي او عقیدې برابري او د الله سره شرک نه کړی، نو بیا هم د الله نه امید به ساتو چې الله به بخلی یا الله به وبخي. او چې په شرک باندې مړ شي نو الله څه وایي؟ ان الله لا یغفر ان یشرک بی، الله دا نه بخي چې څوک دغه سره شریک جوړ کړي، دا قطعا نه بخي. یو سړی په دې باندې مړ شو په دې د همیشه دپاره جهنم ته لاړ، همیشه دپاره. د ده دپاره بیا بخانه نه شي غوښتې، د ده باندې جنازه نه کېږي، دی به د مسلمانانو په مخبره کې نه ښخېږي. دومره سخت احکام. خو یو سړی ګناهګار دی، ډېر ګناهونه تېر شوي دي، خو تو عقیدې د توحید ده، بیا هم سړی الله ته خو سوال کولی شي کنه چې الله وی بخه. او که چېرته لاړم جهنم ته، د موحد انسان چې عقیده برابر ده او دی جهنم ته لاړ او الله ول عذاب ورکوي، نو عذاب به د ګناهونو په اندازه ول ورکي، بیا به راځي جنت ته. خو آخري منزل یې څه دی؟ آخري منزل یې جنت. او دا مشرک چې دی د همیشه دپاره په جهنم کې دی، ولیاذ بالله الله دې چې موږ ساتي. دویم نصیحت دې ملګرو ته هغه دا دی چې موږ ټول الحمدلله دا کلمه وایو لا اله الا الله محمد رسول الله صلی الله علیه وسلم. مطلب د دې کلمې هغه لا اله الا الله واضح شو چې بندگی یک یوازې د الله سبحانه وتعالی. محمد رسول الله څه مطلب دی؟ یا اشهد ان محمد رسول الله، د دې څه مطلب دی؟ چې په خوله باندې ویل خو نه دي، د دې څه معنی ده، د دې څه شرط دی، د دې څه مطلب دی، مقصد دی؟ زه هغه تفصیل نه ځم، دا خبره ډېره اوږده ده. هغه زما درسونه واوري د پیغمبر صلی الله علیه وسلم د تابعداري په موضوع باندې چې کم شوي دي، هلته یې ښه وضاحت شوی. خو لنډه خبره هغه دا ده چې د اشهد ان محمد رسول الله مطلب دا دی چې خپل ژوند د الف نه د یا پورې او خپل عمل ناسته پاسته غم خادي شکل صورت لباس د هر څه به د چا په طریقې، دا هر څه د پیغمبر صلی الله علیه وسلم په طریقه باندې. دلته اکثر ملګری چې ان شاء الله په ټولو باندې زموږ ښه ګمان دی چې ټول ښه ملګری دي او ټول ښه دیندار دي، خو بیا هم انسان کې کمی وي. دلته د اکثر ملګرو دا ګیرې وړې کړي دي یا ګیرې خریلې دي، نو دا ناروا کار دی او دا ناروا طریقه ده. دا خپل مخ او دا خپل لباس په طریقه د رسول الله صلی الله علیه وسلم کې الله سبحانه وتعالى في القرآن كوي لقد كان لكم في رسول الله أسوة حسنة لمن كان يرجو الله واليوم الآخرة وذكر الله كثيرا. نحن طول دبارة ببيغمبر صلى الله عليه وسلم كيو نمونة ده، هذا من دبارة نمونة ده، من باغا بس روانيو هذا من دبارة نمونة. أغنى كركت والدي ناغ دماندي ناغ سياسة والدي ناغ غرب ملكون والدي انجريزان ملكون والدي ناغ زمون دبارة قدوه او اسوه. نه ده زموږ دپاره قدوه او اسوه هغه انسان دی چې هغه په مدینه کې پروت دی او نوم یې دی محمد ابن عبدالله صلی الله علیه وسلم. دغه زموږ د قدوه ده، موږ به خپل شکل د هغه په طریقه جوړو. الله سبحانه وتعالی د انسان پیدا کړی په ښایسته جوړښت کې، لقد خلقنا الانسان فی احسن تقویم، او په هغه ښایسته جوړښت کې دا دی چې سړي له ږیره ورکړې ده او زنانه له نه ده ورکړې. وجه دا ده چې په سړي پورې دا سخوالی، په سړي پورې داسې چې زیږي زیږ، سړی چې زیږي نو دا خون کوي، زنانه چې داسې نرمی او په هغې پورې دا نرمي، دا په هغې پورې خون کوي. څومره چې دا انسان دا سړی دا ګیره یي او په هغه طریقه څنګه چې یي پرېښودي، دومره دې ښایسته ښکاري، دومره ده په دې مخکې نوري. نو زما دې ملګرو ته د زړه د کومې نه نصیحت، کم چې دا ګیرې وړې کوي یا خری چې توبه وباسي الله سبحانه وتعالی ته واپس شي. دا ګناه ده، ګورې تاسو پکې واقع او دا داسې ناشنا ګناه ده، دا داسې ناشنا ګناه ده چې په دې کې سړی هر وخت وي،
په دې کې سړی هر وخی لکه تا ګیره وړه کړه ګناه دې وکړه ته به ګناه کې ګیره دې وخریله ته به ګناه کې نو که چېرته تاسو له ګیره پرېښوده نو یو خو د پیغمبر په لار روان شوی د هغه په طریقه باندې عمل وشو او دویم خیستم شوی او دریم الله دې دغه جاخینه مخلاص کړي د روزانه قینچی راغستې کړپ کړپ او یا بلیټ راغستې د کراري جوړ کړي سحر هم ولاړې د شپې هم ولاړې شیشې ته نو یو به دې الله د دې جاخینه خلاص کړي هیڅ مشکل به دې نه وي. زه اکثر دې ملګرو ته دا خبره کوم زه یمه موږ دا ګیرې چې پرېښودې دي او په دې طریقه مو عمل کړی د پیغمبر صلی الله علیه وسلم دا صرف دې دپاره چې الله ته پرې مخامخ شو ځکه چې د مرګ خو پته نه لګي که نه که د مرګ پته لګي هېڅ پته نه لګي کېدی شي اوس مړه شو او کېدی شي سهار کېدی شي بل سبا کېدی شي کال دوه کاله به زه ماته پته ده چې زمونږ دا ملګري الحمدلله په دې ټولو باندې ښه ګومان دی ټول ښه دینداره دي خو بیا هم انسان دی کمزورې دی په دوی کې یوم دا نه غواړي یوم چې په دې شکل کې دې الله ته مخامخ شي چې ګیره بالکل لرې کړي یو خریلې یو وړه کړي یو هم نه غواړي په خپله موی نه غواړمه وایي زه غواړم چې زه الله سره ملاقات وکړم او زما مخ داسې لکه څنګه چې د پیغمبر صلی الله علیه وسلم مخ نو وایي صحیح ده ډېره ښکلې خبره دې وکړه او دا د هر مسلمان ارمان دی چې زه په دې طریقه باندې په د الله سبحانه وتعالی سره ملاقات وکړم نو بیا وایي پرېږده که نه نو ده وایي وایي بیا چې زوی مې وشي پرې به یدم یا چې کلي ته لاړ شي پرې به یدم یا چې ښځه مې وکړه واده وکړم بیا به یې پرېږدم بعض وایي چې پنځوس شپېتو کال عمر ته ورسېدم بیا به یې پرېږدم ما یو زما یو بیان دی کېدی چې تاسو اورېدلی د ټولو نه لنډه قصه ما بیان کړې دي یو لنډه قصه او عبرتناکه قصه او هغه قصه دا ده ما دې ملګرو ته بیان کړې یو بیان کې قصه دا ده یو سړی ګناهونه ډېر کول یو سړی ګناهونه ډېر کول وایي سبا به توبه وباسم سبا به توبه وباسم خو سبا له مړو سبا له مړو دغه قصه ده ډېره عبرتناکه قصه درې ټکي دي یو کس وایي توبه به وباسم خو کله به وباسم سبا به وباسم مشکل سو سبا له مړو توبه به وباسم کله به وباسم وروره سبا به وباسم سبا له مړو وما تدري نفس ماذا تكسب غدا وما تدري نفس بأي أرض تموت الله يو نفس تدا پتنی چې سبا سکی دو ولدی او نه چاته دا پتنی چې کم از مکه باندې بمری کې دي سبا موتانی وبې دنیا کې کې دي شي هم په دې مکه باندې زما ستا اخرنی هغه د روح هغه وته هغه هر څه الله دلته لیکلي نو بیا تا ته خو موقع ملو نشو د ګیرې پرېښودو تا ته خو موقع ملو نشو چې ته لباس د رسول صلی الله علیه وسلم په طریقه کې او الله د دقې شان مخامخ شو یاره پکار ده چې زه په دې قبر کې څه کومه چې کله زه مخامخ شم دقې شان الله سبحانه وتعالی ته موږ د الله نه امیدونه هم ښه ساتو خو چې یو سړی قبر کې کېښودی شي دری ته پوسه کیږي ستا رب څوک دی ستا دین څه دی ستا پیغمبر څوک دی د یو سړي نه د پیغمبر په باره کې تپوس وشي او د دې ظاهري شکل د پیغمبر په طریقه نه وي په دې قبر کې نو ګرانه ده جواب ورکول ګرانه ده جواب ورکول نو د هغه آخرت دپاره سوچ پکار دی د دې قبر په باره کې سوچ پکار دی او کله چې موږ د آخرت ته ټکې ووایو دا مطلب نه چې صرف په خوله باندې مو یو خبره ختمه شوه دا خبره د زړه د کومې نه زه تاسو ته کومه آخرت رایادول غواړي د قبر په باره کې سوچ کول غواړي الم یأن للذین آمنوا ان تخشع قلوبهم لذکر الله دا خپل زړونه نرم کوي الله سبحانه وتعالی رایاد کوي آخرت رایاد کوي قبر رایاد کوي یعنی دې څه خو روزانه موږ آخرت رایادو روزانه موږ آخرت یادو زوی سره پاسه دیر شپیرې موږ آخرت په ورځ کې یادو سره پاسه دیر شپیرې سورې فاتحه چې موږ وایو الحمدلله رب العالمین الرحمن الرحیم مالک یوم الدین او یوم الدین څه ته وایي ورځ د حساب کتاب ورځ د جزا موږ یادو سره پاسه دیر شپیرې خو داسې اثر نه کوي ولې ځکه چې زړه غافل دی آخرت یادول اله فایده ورکوي چې کله ستا ورسره هغه زړه ژوندی ستاسو سره زړه ژوندی دا خبره د زړه نه وشي نو تاسو ټولو ته دا ویمه چې موږ ته یو ناشنا سفر پروت دی مخې ته
مونږ ته سکرات الموت د مرګ سخته مونږ ته پرته ده. په هغه ټیم کې د جنت او د جهنم هغه بشارت دی. په هغه ټیم کې الله سبحانه وتعالی ته بیا مخامخ کېده دي، قبر دی، برزخ دی، بیا الله ته ودرېده دي. غټې خبرې مونږ ته پرتې. ذکر الله سبحانه وتعالی په قرآن کې سوي اقترب للناس حسابهم وهم في غفلة معرضون. الله وی دلی خلقو دی حساب کتاب اغا وخرا نجدیشو او دوی بیان پا غفلتونو که پراتا دی. پس سنن ترمیزی که دا حدیث دا ابو ذر رضی اللہ عنه رسول صلی اللہ علیہ وسلم وی لو تعلمون ما اعلم لضحکتم قلیلا ولبکیتم کثیرا. پیغمبر صلی اللہ علیہ وسلم وی کم حقائق او حقیقتون چی ما تا معلوم دی که چرته دا تاسو ته معلوم وي نو تاسو به خندا نه وې کړې، جړاګانې به م ډېرې کړې وې. وما تلذذتم بالنساء على الفرش، او د ښځو نه به م په طلایانو کې خوند نه وې اغستې. ولخرجتم الى الصعودات تجأرون الى الله، او تاسو به دې غرونو ته وتې وې، دې شړو ځمکو ته به ومتې وې، الله ته به م چغې وهلې. که چرته دغه حالت تاسو لیدلی وې کوم چې په دې قبر کې دي، که چرته دغه سخته تاسو لیدلی وې کومه چې په قبر کې ده، نو زما تاسو ټولو ته دا نصیحت دی د قبر هغه حالات ځان ته مخې ته کوي، آخرت هغه حالات الله ته مخامخ کېده. په دې عنوان باندې ډېر درسونه ما کړي د آخرت احوال او آخرت طرف ته سفر، خو صرف مختصر اشاره. هغه ورځې باره کې سوچ کوي الله څه وایي. یوم یقوم الناس لرب العالمین، په هغه ورځ چې دا ټول خلک به ودرېږي رب العالمین ته. څه دې خیال لري چې ته رب العالمین ته ودرېږي څه جواب به ورته ورکې؟ تا نه ته پوښتو کې ته به له څه جواب ورکې؟ حدیث کې دا راځي د مقداد رضی الله عنه حدیث ته په صحیح مسلم کې دی تدنى الشمس يوم القيامه من الخلق حتى تكون منهم كمقدار ميل. دا نور به الله سبحانه وتعالی نه نږدې کړي انسانانو ته د یو میل په فاصله کې به د یو میل دا خلق به په خولو کې ډوبي، څوک د ګټو پورې، څوک د زنګنانو پورې، څوک د بډي پورې، څوک د نامه پورې، څوک د سینې پورې، څوک به پکې بالکل ډوبي. هغه ناشنا ورځ د دنیا کې چې موږ د چا دپاره محنتونه ډېر کوو که نه، ښځه ده او بچي دي او مال دی، ټول جنم د دوی دپاره ولګو. بیا واوره چې د قیامت په ورځ هم دا خلق ته به قربانې چې ته پې د جهنم نه بچ شي خو فایده به نه درکوي. الله سبحانه وتعالى بالقرآن كده خبره كده ده يبصرونهم يود المجرم لو يفتدي من عذاب يومئذ ببني. الله وي ده قامت بورزبا مجرم ارمان كوي ارمان كچت زما ده زامن قبل ده ما بده خپل زامن قرباني كده وي او ده عذاب نه ميزان خلاص كده. ګوره ده طول نه قيمتي خپل او رشته په دې خپلوانو کې هغه زوی دی، ځکه الله سبحانه وتعالی مخکې یاد کو په زوی باندې د پلار ډېر اعتماد یي، او دا د هغه مټ یي، او دا د هغه د ملا هډوکی تیری. خو چې یو سړی ارمان کوي چې زه دا زویم قرباني کومه او ورکومه او ځان پرې بچ کومه د جهنم نه، نو پوه شي چې دا سخته به ډېره یې که نه. وایي دا پرېږده صرف دا نه چې زوي من عذاب يوم لو يفتدي من عذاب يوم إذ ببني وصاحبته واخيه. او دا خزم قرباني كي دا خزم قرباني كي دا رورم قرباني كي اغا خزم چې دا غيدا پارا دا الله سبحانه وتعالى په دنیا کې هیر کړی. موږ ته چې کله د عبادت ویلی شي، د دینداري ویلی شي، موږ وایو ښځه دا او بچی دي. هم دا ښځه دا بچی چې د دوی لپاره ته آخرت پرېښودلې، دا ښځه او دا بچي په آخرت کې ته به یې قربانې خو قبلېږي به دننه. بیا صرف دا نه چې ښځه او بچي الله سبحانه وتعالی څه وایي وفصیلته التي تؤوي، د قوم دپاره ته حق پرېښوده، د قوم دپاره قرآن او حدیث ته معلوم شو. خو دا خبره دې کوله چې یاره زموږ قوم والا خو یې نه مني، زموږ خلک خو یې نه کوي، هلته به راته خلک څه وایي، د هغوی دپاره دې حق پرېښو. کنه قوم دی په حق باندې زورور کو، په آخرت کې به دا قوم قربانول غواړي خو نه به قربانیږي او نه به فایده درکوي. صرف دا نه، قوم دې سختې ته وګوره، سخته زیاته ده. الله سبحانه وتعالی سوی وفصیلته التي تؤوي ومن في الارض جميعا ثم ينجي.
بلکې په دې ځمکه کې چې څومره مخلوقات دي دی به غواړي چې زه دا ټول قربان کړم خو الله سبحانه وتعالی چې نه قبلوي ومن فی الارض جميعا دی به وي الله نه مې دا بچي په کار دي نه مې ښځه په کار ده نه مې مور پلار په کار دي نه مې قام او نسب په کار دی نه مې دا خلک په کار دي خو د جهنم نه مې بچ کړه نو چې دې ته وویلی شي چې تا ته خو په دنیا کې ویلی کېدو چې د دې بچو سره محبت کوه صحیح ده د دې ښځې سره کوه د مور پلار سره کوه د ملګرو سره کوه د قام او د نسب سره کوه خو دومره حدودو کې چې آخرت او دین دنه ګډوډ نه شي نو په هغه ځای کې خو تا نه منله نن ته دا خبره کې او په هغه ورځې کې چې الله سبحانه وتعالی بیا نه قبلی ده یوم یفر المرء من اخیه و امه و ابیه و صاحبته و بنی ټول خلک به د یو بل نه تښتي وجسد لكل امرئ منهم يومئذ شأن يغني اللوي د قیامت پورز بهر سړی په خپل کار کې مصروف چاته بن زوی یاد نه به چاته مور یاد نه به چاته پلار یاد نه به چاته خزه یاد نه به چاته قوم او ملګری یاد دا غینه مخکې چې دغه ورځ راشي په هغه ورځ چې الله سبحانه وتعالی په خپل حساب کتاب لراځي په خپل دا د آشنا خبره او د سوچ او د فکر خبره الله سبحانه وتعالى بسورة الفجر كيسوي وجاء ربك والملك صفا صفا او رابش ربستا او دا غسر ملائك ملائك با بصفونو كي ولالي رب العالمين برايش دي حساب كتاب دا پارا سنگ چه دا غد شان سر خاي حدیث کی درجی یو روایت کی درجی چکل اللہ سبحانه وتعالی راش نو هر انسان تب آواز کی یہ داغ پنوم بن و داغ دا پلار پنوم بن زیتا اس تداوی ما قدر منو او کم چیز ما دا پروگرام او ریوینی طولو تداوی مرونو تا خویندو تا مشرانو کشرانو تا چکل تا دا قیامت پورز پا دغا زمکا باندی ولاری دا محشر پا دی زمکا و پنزوز زرکال و رزی او دا نور تا دومره نږدې او آواز کیږي د الله طرف نه هر یو کس په نمبر نمبر ځي آواز به څنګه کیږي فلان ابن فلان پلانی د پلانی زوی یستعد للوقوف بین یدی الله ځان دې تیار کړي الله وایي چې را دې شي حساب کتاب نمبر د ده دی نو چې تاسو په ګڼه کې ولاړې زه به م یم ته به م یو تا ته آواز وشي چې پلانې د پلانې زوی را مخامخ دي شي الله ته الله وایي را دي چې زه ورسره حساب کوم څه جواب به ورکوې ته دغه سوالونو کوم چې به الله تا نه کوي او ستا څه خیال دی چې بغیر د سوال نه به الله تا دسې پرېږدي فوربک لنسألنهم اجمعین الله وایي پیغمبر ستا په رب مې د قسم دي ټولو نه سره به حساب کتاب کو وقفوهم انهم مسؤولون ودروي الله به ملائکو ته وایي ودروي د انسانان د دوی نه به زه تپوس کوم نو چې کله دا آواز وشي چې پلانې د پلانې زوی مخامخ دي شي الله ته ستا به څه کیفیت دي تا څه وړي دي ځینه موږ ټول دا منو چې سوال شتي زموږ نه به سوال کی نو چې سوال شتي دغه سوال دپاره دې جواب تیار کړی دی او که نه هغه ورځ چې الله سبحانه وتعالی به دا خلک تقسیم کی په ډلو کې فاصحاب الميمنة ما اصحاب الميمنة واصحاب المشأمة ما اصحاب المشأمة خيلا سوالا قسلا سوالا فكم دلو كي بتا تقسيميك ذكر الله سبحانه وتعالى بسورة ياسين كي دا خبر كرير شو بدا غرز باللو يا مجرمانو تاشو جدا شي دا جنتيانونا تاشو تدا سوچ كرير چي تبو دا كمو سر جدا كي تاسو دا سوچ کړی دی چې تبه د جنتیانو سره جدا کیږي که تبه ولیعذ بالله د مجرمانو سره جدا کیږي اما تاسو ته د زړه د کومې نه نصیحت او زما سره مینه محبت او زما میلمستیا به هم د قیمت او ته په اوله کې وایي چې زما دا خبرې خپل زړه ته کوزې کوي چې تاسو د دغه کندې دپاره څه تیار کړی دا قبر چې ورته وایي په دې کې تاسو د بجلۍ څه انتظام کړی دی په دې کې تاسو د طلایي څه پروګرام کړی دی په دې کې تاسو د ایسي او د کنډیشن څه پروګرام کړی لکه څنګه چې د کور دپاره لګیا په دنیا کې هلته هم تیاره ده که نه رڼا جوړول غواړي که نه هلته هم ګرمي ده موسم برابرول غواړي رڼا هلته د ایمان په کار ده رڼا د قرآن او د حدیث په کار ده
موسم که برابرول غواړي دا الک کیږي چې تا ته د جنت کړکۍ کولو شي هلته د هغې دپاره دې څه سوچ کړی د هغې دپاره دې څه محنت کړی د دغه کندې دپاره د دغه کندې دپاره تا څه کړي دي چې رسول صلی الله علیه وسلم وایي کله چې په دې قبر کې انسان کیښودی شي دا قبر پرې راتنګ شي د یو طرف پوښتۍ به دې بل کې ننوځي تا څه کړي دغه قبر دپاره تا څه کړي دي د دغې دپاره چې دا خلک راشي او تا په دې کې پرېږدي د خاورو ته دې ورکوزي کې یک یوازې صرف درسره کفنې نور درسره هیڅوک نه او تا یوازې رب العالمین ته پرېږدي ته به څه کوې بچی د نم ځي مال د نم ځي نسب او قوم او نوم او هر څه درنه ختم شي زه اکثر دې ملګرو ته وایمه ځکه موږ چې ته پکې لږ سوچ وکړه ډېره فایده منه خبره ده هغه ده چې کله یو انسان مړ شي مړ دا خو پرېږده بچي او نسب او قوم او ګاډي او میراث اخو ته لاړو لاړو هغه هر څه ته لاړو ختم شو خو د دنه د داغه نوم هم لاړو هغه څنګه یو سړی دې دغه نوم دی یو سړی دې دغه نوم دی محمد یا یو سړی دې دغه نوم دی احمد ماسپخین له احمد احمد دی ماسپخین له احمد احمد دی بیا دې دوو بجو کې مړ شو ماسپخین او مازیګر منځ کې څه شو مړ شو مازیګر له دی مړی دی مازیګر له څه شی دی مړی دی په ټیلیفون باندې چې ته پوښتو کې مړی کوم ځای کې دی جی مړی به کله راوړی مړی به مقبرې ته وړی که نه هغه نوم ته د مازیګر او د ماسپخین په منځ کې هغه تیم ختم شو څوک ورته احمد هم اوس نه وایي څوک ورته اوس محمد هم نه وایي هغه نوم یې تیم واغستو پاتې له بچي او ښځه او میراث او ځمکې او پټي او بنګلې او تجارتونه هغه ډېره غټه خبره ده هغه نوم یې تیم واغستو زما و تا نه به دا نوم هم خلک اخلي نو په داسې دنیا باندې به څه اعتماد او په داسې مال دنیا او مال دومره وکړي څومره چې ورته ستاسو ضرورت چې ضرورت نه زیات پکې مه اوردنه کېږي آخرت دې ګډوډ نه شي بل نصیحت ټولو ملګرو ته هغه دا دی خصوصا د مسافرو ته چې تاسو په یو لوی اجر او په یو لوی عمل کې لګیا انشاءالله او هغه د خپلو بچو دپاره حلال رزق ګټل په دې به الله تاسو له اجر درکوي حدیث کې دا راځي چې رسول صلی الله علیه وسلم د سعد بن ابي وقاص رضی الله عنه خوا ته تلو او هغه بیمار و نو پیغمبر صلی الله علیه وسلم هغه ته یو خبره دا کړې وه وی هغه نوڼۍ چې ته د ښځې په دې خوله کې ورکې الله تعالی په دې باندې مجر درکوي نو د تاسو چې رزق ګټي د خپلو بچو دپاره د هغوی د ښه تربیت دپاره د هغوی د ښه مستقبل دپاره الله تاسو له په دې اجر درکوي انشاءالله خو د شریعت په حدودو کې دننه مطلب سات مخکې د وجر حد نه وبکې نه وړي چې آخرت ولا پرېږدي نو په دې خپه کېږئ مه او ځکه زه ته د یو شاعر یو څو شعرونه اورم لږ به خوشحاله شي ورسره انشاءالله شاعر وایي ارحل بنفسك من ارض تضام بها ولا تكن من فراق الاهل في حرق وي په یو ځمکه کې چې کله په تا باندې رزق راتنګ شي او خلک دې ته په سپک نظر ګوري نو د هغه ځمکې نه لاړ شه او په دې مخه په کېږي چې ته د خپلو خپلوانو نه جدا کېږي من ذل بین اهالیه ببلدته فالاغتراب له من احسن الخلق وي کوم سړی چې ذلیله شي په خپله علاقه کې نو د ده دپاره غوره څه ده چې دې د علاقې نه اوسي ذلیله کېږي سړی څنګه چې مال ورسره نه وي لکه اوس یو سړی دې په خپل کلي کې اوسي خو مال نشته ذلیله یې که نه وي د خلکو مخکې څه عزت نه ښځې په مخکې هم ښځې هم عزت نه کوي ځکه چې غریب دی بچي هم خبه کله یو څه وي کله بل څه وي نو دې سړي دپاره د ملک نه وته ښه دي چې مسافري وکړي مزدوري وکړي بیا ناشنا خبره دا کړې ده وي فالعنبر الخام روث في مواطنه وفي التغرب محمول على العنق وي دا قیمتي کاڼي چې دا روخام ده کله چې دا په دې خپلو ځایونو کې په دې غرونو کې نو څوک ورته به هېڅ نظر هم نه ګوري سپکي خو چې کله دا د دغه ځای نه ویوړی شي بل ځای ته نو خلک یې بیا په اوږو اوچتوي دومره وړه عزت کوي عزت ته په دې خپل ځای کې نه و خو چې بل ځای ته لاړ نو عزت څه شو ډېر شو نو دا کوم ملګري چې په مسافرو کې دوی ته موږ وایو چې په دې کې به خیر ستاسو دپاره او انشاءالله د دې د لاسه به الله سبحانه وتعالی تاسو له اجر درکوي او شریعت موږ ته دا خبره ښوولې ده چې تاسو حلال رزق وګټئ حلال مال وګټئ او د دینه موږ منه کړی د سوال کولو نه د چاره د غوښتو خو صرف یو خبره هغه زما یاد ساتي هغه ده چې مال ګټئ خو حلال مال ګټئ مال ګټئ حلال مال ګټئ
ملک دی پریخو دی دی مور پلار دی پریخو دی دی اخوگه خزه دی پریخو دی دا وڑوڑ بچی دی پریخو دی دی بوڑا پلار بوڑای مور دی پریخو دی دا پا پردی ملک پرو تی قسمه قسم مشکلات تی قسمه قسم خبری دی نتیجه داره و تا سرد دی غمونو مال دی حرام وگتو پا بچو دی حرام او خوڑالا پا خپل دی حرام او خوڑالا دا جهنم حق دار شوی تا سفایده اکڑا دا دین خو کیلی خنو دا دین خو کیلی خو علاقه خو ملک خو علت بجید چان سوال کرده خوڑالا بدیوه دا دین خو دا خو دوم لری تیلی بیلی پا حرام و پیسو پسیرالی دوم را سفرون تا صرف دید پارو کرده جید پا حرام و منی پیسی او گٹی پاک انسان نخوری مگر پاک رزق او پلیت انسان نخوری مگر پلیت رزق نو پاک انسان چر تا حرام نخوری سمحتا استاد نصیحت تی گوری دا کم رزق چی تاسو گٹی دستاسو دا بچو پا دی رگونو کی گرزی گوری تاسو دا غواری چی ستاسو دا بچو پا رگونو کی حرام وگرزی یا ستا پا رگونو کی حرام وگرزی دا حرامو نزان بلکل لری ساتی یو ریال گٹا دو ریال گٹا لگ گٹا خوچی حلالی تا تا پتا استا یقینی چا او زمان دا مال چلی دا حلال پا دی که حرامی طریقی دیری زیادی لاؤ زمان پا دی بانی یو بیان دی زمان پا دی بانی یو بیان دی حرام مال اگا بیان ووری پایی که ما اگا طریقی زکر کردی دی چی خلقی نن سما استعمالی اگا حرام چی خو معروف پا اگه که دادا چی پا دروغ قسم خورل پا مال باندی او مال نقلی دی جالی دی پاکی بانی لیبل لگول چی دا اصلی دی اگر دی یو ملک تی لیبل لگول چی دا بل ملک تی دغشان یو شی یو سلی دا ورکول دا غیل پاس غلاف بدلول پایی که دن سامان بل شانی دا طول حرام چی دغشان دا کم ملگری چی با کمپنیانو که کارونه کی دوی با دی کمپنیانو که دا چل کی چی سامان روڑی دا لسو روپو دا لسو ریالو پا فاتوره کی ولی که چی دا سلی علی دا حرام دی دا پیسی دا دا پارا یا دا چوٹی او کی کار لار نشی او آلتا پا ریجسٹر کی دا غوالا گئی چاو دا راغل او دا حاضر شیو دا دا غورزی چی دا کمی پیسی اخلی دا طول حرامی چی او دا خبر کول چی منگا اسیم چی دا مساپریو او زمان دا پارو پا کیا سانتی اینا حرام حرام دی کپا مساپری کی دی او کپا خبر زکی دی دا غینا بعد یو نصیحت طول و ملگرو تا وغدا دی دا قیمتی نصیحت او یادی ساتی دا چی تا دا خپل ملک نمائنده تا دا خپل قوم نمائنده چر تا دیسی کارو و نکی چی ستا دلاز ستا قوم اگا و شرمیگی ستا ملک و شرمیگی پا مساپره که خودیسی چی قسمه قسم خلق تی عرب پا کی مشتی پختانه مشتی پانجابیانو مشتی اندینو مشتی بنگالیان هر قسم قوم تی نو چر تا دیسی کارو و نکی چی سبال ستا دلاز خلق پختن قوم یاده یا ستا دلاز ستا ملک یاده دا غیب احتیاط که دا غیب سوچ که هر کار تا هر قدم چی تاو چتے چی بیا دیتاو گروه دیتا دا بعد بخلق ما تا سوئی زما قوم تا بس سوئی دا غیب بعد یو نصیحت آغا دا دے چی ستا دا خزو او ستا دا بچو او ستا دا میان دی او ستا دا مور او ستا دا پلار هم پتا بانی حق دی زمان دا میان دی زمان دا خزی زمان دا بچی زمان دا پلاران پا مانگ بانی حق لری گوری یو حدیث که دار عزیز چی رسول صلی اللہ علیہ وسلم پا مخ کی دوئے لے شو دا سلمان فارسی رضی اللہ عنہ چونو دے دا ابو الدردہ رضی اللہ عنہ خواتا ورا گی ابو الدردہ رضی اللہ عنہ با دا دی خزی نزان لری ساتو خوراک بے دیر نکو کپڑے بے جیسی زڑیا چھولی او دا بے ویچی دا تقوی و دینداری دنو سلمان فارسی رضی اللہ عنہ اغپوکو دے و تو انہ لربک علیک حق ستا دا پلار پتا بانی حق تے و لی نفسک علیک حق ستا دا نفس پتا بانی حق تے و لی اہلک علیک حق ستا دا دی کور والا پتا بانی حق تے میں دا خبر پیغمبر صلی اللہ علیہ وسلم تو ورسی دنو رسول صلی اللہ علیہ وسلم ہوئی صدق سلمان سلمان رضی اللہ عنہ صحیح خبر کرد نو ستا دا دی خزی پتا بانی حق تے و رہی چی دانت ترالیو زما خزب ما تا صبر کئی و تا دری کالا و صدور کالا و پینزه کالا و بحر پرو تی ندی خزب استانو گره تپوس کی گره ندی بچو بتپوس کی ندی مور پلار ببارکی بتپوس کی ندی بچو تربیت ببارکی بتپوس کی دا بچو زلکی گی چی منگ خپل پلار ولی دی منگ اغسر کی ناستی دی نعمت تا محروم کری دی خزب دی محروم کری دی خاون دی نعمت نا مور پلار دی محروم کری دی بچی دی نعمت نا
نو دا کم ملګری چې په کلونو دلته ناست دي، زه دوی ته دا ویمه چې تاسو ګناهګار یئ، د قرآن او حدیث په رڼا کې تاسو ګناهګار یئ، چې حق دی په موږ باندې. ها دومره مده کې سړی اوسېدی شي چې خپل ترتیب پې برابر کړي، واپس پې ملک ته لاړ شي. خو دا بعض چې کوم پراته دي 15 کاله او 6 کاله او 10 کاله او 8 کاله او څه وایي، دا بعض پکې وایي دی ښه دی واده یې نشتي زه پروت دی، وایي واده یې نشتي دی دی پروت دی. موږ وایي دا واده چې نشتي مور پلار خو شتي که نه؟ مور پلار شتي، د هغوی په ولې حق نه دی؟ د خویندو وروڼو په حق نه دی؟ د نورو خپلوانو په حق نه دی؟ چې د ده مور پلار نشتي بس دی به یو پروت دی دلته. نو تاسو ته زه نصیحت کوم چې د خپل ملک ته علاقې ته زر ځای راځئ، د دې ښځې حق ادا کوئ، د دې بچو د دې مور پلار د دې بچو تربیت به څوک زه صحیح ده. زه ووایم ته کروڑپتی شي لکپتی شوې په سعودي عرب کې دې سمې پیسې وګټلې، بنگلې دې غټې غټې ودرولې، په لینډ کروزرو په جیپانو کې ګرځې، خو ستا هغه بچو تربیت نه دی شوی، هغه نشهیز دې جوړ شوي دي، د هغوی نه ډمان جوړ شوي دي، هغوی په لارو کوڅو کې ګرځي بدماشیانې کوي، هغوی سبقونه نه دي ویلي، هغوی څه نه دي کړي. نو تا وګټله که ودې بیلله؟ تا اوس ته وی ګټله که وی بیلله؟ وی بیلله سره د دې پیسو او د دې بنگلو چې د جوړې کړي دي. نو تربیت اهم دی د بچو، د دې بچو تربیت وکړي. دا ښځه چې مجبوره نه شي چېرته غلط کار ته ستا د کوتاهۍ د لاسه، نو د هغې د ښځې د زنانه هغه حق ادا کړي. آخري نصیحت او په دې باندې به خبره ختمه کړو، هغه ده چې د قومي تعصب د مسلمانان د یو بل سره نشي ساتلی. الله په قرآن کې وایي یا ایها الناس انا خلقناکم من ذکر و انثى وجعلناکم شعوبا وقبائل لتعارفوا. ای انسانانو، ما تاسو ټول پیدا کړي د یو آدم علیه السلام نه او د یوې بی بی حوا نه، وجعلناکم شعوبا وقبائل، او بیا مې تاسو په قبیلو کې تقسیم کړي، په خاندانونو کې مې تقسیم کړي. ولې؟ لتعارفوا، چې تاسو پې یو بل وپېژنئ. دلته چې موږ کوم ناست یو، څومره ملګري چې ناست دي، دا په دوی کې قسمه قسم قومونه والا شتي او نسبونه والا شتي. په دې کې هغه پښتانه شتي چې هغه د افغانستان سره تعلق ساتي، هغه پښتانه شتي چې هغه د پاکستان سره تعلق ساتي، په دې کې هغه ملګري وروڼه موږ سره ناست دي چې هغوی خپله ژبه فارسي ده، موږ سره په دې پروګرام کې ناست دي. نو هیڅ فرق نه کوي دا نسبت چې دی د افغانستان دی او دی د پاکستان دی او د پلاني قوم والا یا پلاني قوم والا. اصل مسله څه ده؟ الله څه وایي؟ ان اکرمکم عند الله اتقاکم. په تاسو کې عزتمن انسان چې دغه څوک دی، اتقاکم، چې هغه الله ته ډېر نږدې دی، الله نه یریږي. نو کوم سړی چې د الله نه یریږي، که هغه افغانۍ دی، که هغه انډین دی، که پاکستانی دی، که هغه هر ملک سره ساتي، که هغه عربی دی، چې تقوادار دی، د الله نه یریږي، بس دا ټول نه اوچت دی. نو یو بل د تعنې ورکول د ژبې د لاسه او د قوم د لاسه، چې ته پلاني ژبې والا یې، ته فارسۍ والا یې، ته پښتو والا یې، ته پلاني قوم والا یې، ته پلاني نسب والا یې، دا د مسلمان شان نه دی. او پیغمبر صلی الله علیه وسلم دې ته د جاهلیت کار ویلی. څه شی؟ د جاهلیت کار. زموږ په اسلام کې دا خبرې نشته. موږ ټول وروڼه یو، موږ ټول د یو جسم مثال لرو، د یو جسم مثال، چې په یو اندام باندې سخت راشي، د هغې د لاسه په ټول بدن باندې سخت دی، د هغې د لاسه په ټول جسم باندې سخت دی. نو دا تعصب پرېږدئ، قومي تعصب پرېږدئ، د ژبې لپاره تعصب پرېږدئ، د قوم لپاره. الله سبحانه وتعالی دې موږ له په دې نصیحتونو باندې د عمل کولو توفیق راکړي. دا یو څو مختصر نصیحتونه تاسو ته، او ان شاء الله بیا که چېرته الله موقع راکړه او بیا یې راکړه، نو راځو به ان شاء الله ستاسو خوا ته، او داسې قسمه نصیحتونه به یو بل ته کوو. الله سبحانه وتعالی دې په دې مسافرو ملګرو ټولو باندې خپل خصوصي رحم وکړي، او الله سبحانه وتعالی دې ټولو دپاره پراخه رزق بندوبست وکړي د دوی په ملکونو کې. او الله سبحانه وتعالی دې چې دلته څومره حاجتمند دي، الله یې د هغوی حاجتونه پوره کړي. که څوک بیمار وي، الله دې ولې روغ صحت ورکړي. که څوک توبه ویسته غواړي، الله دې ولې د توبې توفیق ورکړي. زه تاسو ټولو ته دایم چې د نن شپه دا د ګناهونو آخرنۍ شپه شوه، توبه وباسي، الله ته واپس شي، د نن نه یو نوی ژوند شروع کړي، د ګناهونه پرېږدئ، د نافرمانیانې د الله سبحانه وتعالی پرېږدئ، یو نوی ژوند شروع کړي. توبې دروازه کولاو ده،
د توبه دروازه بالکل کولاو ده چې ستیم توبه بس توبه بس. الله سبحانه وتعالى په قران کې سوي قل يا عبادي الذين اسرفوا على انفسهم. هغه انسانانو چې له ځان سره ظلمونه کړي دي ګناهونه ډېر زیات کړي دي او پراته دي په کلونو په دې ګناهونو کې، الله وي دوی ته ووایي لا تقنطوا من رحمة الله، د الله د رحمت نه توبه مخه ته کوي. یو سړی راغی وی سید زه خو د الله د رحمت امید ساتم خو ګناهونه مې ډېر زیات دي کنه، الله به دا وبخي. نو همدغه آیتونه کې الله وی ان الله یغفر الذنوب جميعا، الله به درته دا ټول ګناهونه وبخي، ټول ګناهونه به درته الله وبخي، الله به دې معاف کړي او بالکل به داسې شي د دې ګناهونه به سپا شي لکه څنګه چې ته د مور د خېټې نه راوتې وې. د نن نه بالکل توبه وباسه د حرامو نه د ګناهونو نه د مونځ د پرېښودو د ګناه شوه چې مونځ په ټایم باندې نه کې، بد اخلاقي ده په یو سړي کې ګیره خریلې ده، یا لباس د پیغمبر صلی الله علیه وسلم په طریقه نه دی، مور پلار خیال نه ساتي، د ښځې خیال نه ساتي، د بچو خیال نه ساتي، سندرې اوري، فلمونه ګوري، حرامو ته ګوري، ناروا رابطې ساتي پردو زنانو سره، دې ټول هر څه نه توبه وباسي او یو نوی ژوند د نن نه شروع کوي. الله سبحانه وتعالى موږ له دغې توفیق راکړي. کومو ملګرو چې دا پروګرام یې خودی دی، خصوصا د دې عفیف علاقې چې کوم دعوت سینټر دی، مکتب الدعوه والارشاد، الله سبحانه وتعالى د هغوی تلې د نیکیانو درنې کړي او الله سبحانه وتعالى هغوی له دې اجر ورکړي. هذا والله اعلم، وصلى الله وسلم على نبينا محمد وعلى آله وصحبه اجمعين.